خدای بخون که مهربان خدای په نامه قدر من لیدونکو سلام د سولې خبرونه ته خراغلاس په دغه خبرونه کې د سولې په اړوند په بیلابیلو موضوعاتو باندې بحث کوو د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی اساس زلمی خلیلزاد وایي د افغانانو او وسلوالو طالبانو ترمنځ خپل منځي خبرې به له امریکا سره له وروستۍ هوکړې وروسته پیل شي د ښاغلي خلیلزاد په وینا دغه خبرې به د یو لوړ پوړي هر اړخیزه د سیاسي ګوندونو د کلیدي استازو د مدني ټولنو او فعالانو د دې ترڅنګ د ښځو په ګډون به د خبرې ترسره شي طالبان وایي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د مهالویش له ټاکل کېدو وروسته به د افغانستان له ټولو خواوو سره خبرې پیل کړي او دغه ډله به له افغان حکومت سره د یوې سیاسي لوري په توګه بحث او خبرې اترې وکړي پام وکړئ په دې اړه چمتو کړي رپورټ ته وروسته به په سټوډیو کې پرې بحث وکړو د لومړي ځل لپاره د سولې په چارو کې د دولت وزیر په دوو پیغامونو سره د کمرې مخې ته حاضر شو لومړی دا چې د طالبانو سره د خبرو لپاره 15 کسیزه ډله جوړه شي او دویم پیغام هم تر لومړی مهم قرار است اله دو هفته آینده اولین جلسه د یکی از پایتختهای اروپایی برگزار شوه خو زلمی خلیلزاد د دغه پیغام د غبرګون وخوت د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی وای د افغانانو ترمنځ به خبرې هغه مهال پیل شي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ وروستۍ هوکړه وشي خلیلزاد وای د خبرې به له هغې پلاوي سره پیل شي چې پکې لوړ پوړي دولتي چارواکي د سیاسي ګوندونو غړي مدني فعالان او ښځې برخه ولري هر اقدامی که از طرف حکومت د قسمت انجام شوه او به دیده به اصلاحات تبلیغات انتخاباتی و استفاده از ظرفیت های دولت برای یک تیم مشخص ممکنه که دیده شود تا مکیگی چی در روان کال د اگست په میاش که طالبان له امریکا سره په نهمه غونډه کې یوې هوکړې ته ورسیږي خو په دوحه کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان ویلي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو د مهالویش له اعلان وروسته دغه ډله به د افغانانو له ټولو لورو سره خبرې پیل کړي البته حکومت هم په اجنډا کې شامل دی خو طالبان وایي له حکومت سره به د سیاسي لورې په توګه خبرې کوي نه د افغانستان د حکومت په توګه توافقنامه د خارجیانو په وتلو باندې د طالبانو او د خلیلزاد ترمنځ امضا شي بیا وروسته به دوی بین الافغاني غونډو ته چې هغه غونډې چې فیصله کونه غونډې هغو ته بیا دوی توجه کوي له څو ورځې راهیسې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی په کابل کې دی د وسلوالو طالبانو سره د خبرو په موخه د مذاکراتي ټیم په جوړېدو خبرې کوي خو روښانه نه ده چې دغه ټیم به جوړ شي او له طالبانو سره به خبرې پیل کړي او کنه تم کېږو په همدې موضوع باندې نصرالله مصدق د اجرایه ریاست لوی سلاکار او ښاغلی سید اکبر آغا پخوانی طالب چارواکی د ویډیو کانفرنس له لارې له ما سره وصل دی په لومړی تاسو ته ښه راغلاست وایم ښاغلی مصدق سټوډیو ته او سلام وړاندې کوم تاسو هم ښاغلی آغا صاحب کولی شئ تاسو په لومړي سر کې خبرونه تاسو سره پیلوو ښاغلی خلیلزاد وایي چې موږ خبرې اترې بین الافغاني خبرې اترې به هغه مهال پیل شي چې له وسلوالو طالبان له دوی سره وروستۍ هوکړې ته ورسیږي افغان حکومت وایي چې موږ په دوو اونیو کې به له وسلوالو طالبانو سره خپل منځي او بین الافغاني خبرې پیل کړو دغه تناقضات څومره کولی شي چې د سولې پروسه کړکېچنه کړي چې هغه
خیر هغه مکانی د مرتایت کې او هغه مکانی د باندې خبره په البته دوی وایي راتل چې مذاکرات دوی اپتی یا دوی نیمه اپتی معلوم نه دي چې تر توافقنامه وروسته به کیږي ارومرو به کیږي بین الافغاني مذاکرات او ضرورت ورته شته. طالب هم دا وایي چې هغه شان چې هغه په امریکایانو پورې اړه لري هغه به د امریکایانو سره فیصله کیږي چې هغه د وتلو خبره ده او د هغو سره توافق په هغو باندې توافق کول دي او غیر د هغه څه به بین الافغاني وي نو بین الافغاني به وروسته وګورو چې هغه په ټول وخت کې توافق راځي توافق راځي بیا به بین الافغاني مذاکرات خامخا کیږي. اغه سای وخت چې موږ راځو یی د سولې خبري اغه هم د افغانانو په رهبری او مالکیت باندې پز دلته رهبری او مالکیت په څمانه ده چې موږ راځو یو د وسلوالو طالبانو سره خپل منځي خبري کوو او د سولې پروسه هم د افغانانو په مالکیت او رهبری باندې پرمخ سي. نو دا چې تر اوسه پرې معلومه نه ده دا خبرې چې دي دا ټوله دا ارچا خپل یو تحلیل دی تحلیلي خبرې دي تر اوسه پورې د طالبانو او د حکومت په منځ کې یا د خلیلزادو د طالبانو تر منځ داسې توافق راغلی نه دی د طالبانو تر اوسه پورې دا خبره کړې ده چې دا بین الافغاني په کمو کیف باندې خبره نه ده شوې یا چیرې کیږي یا به څنګه کیږي هغه وروستنۍ خبره ده دا د خلکو خپله تحلیلونه دي څوک وایي پلانکې دی چې به کیږي څوک وایي پلانکې دی چې به کیږي څوک وایي څوک به رهبری کوي څوک وایي څوک به رهبری کوي هغه خبره تر اوسه پرې په واقعیت بنا نه ده. اغه سه وستا سونه دغه پښتنه کوم آیا د افغانستان دغه د سولې پروسه د افغانانو په مالکیت او رهبری پر مخ ځي او کنه؟ مالکیت بس تا خبره ما سم وانه ولیدله فکر کوم دغه ویډیو کانفرنس موږ مشکل لري او موږ هم تاسو غاک سم نه لرو هغه سه په دې هیله چې زما غاک واوري پښتنه دا وایي چې د سولې پروسه د افغانانو په رهبری باندې پرمخ ځي او کنه دا چې موږ ویو دغه پروسه د افغانانو په رهبری پرمخ ځي اما ښاغلی خلیلزاد وایي وسلوال طالبان کله چې له دوی سره یوې وروستۍ هوکړې ته ورسیږي دا بین الافغاني خبرې به وشي دغه رهبری زموږ په لاس کې ده که د امریکا په لاس کې؟ دلته هیڅ شک شوبه نشته چې د بین الافغاني خبرې د افغانانو په رهبری باندې مختورل کیږي امریکایان چې مطلق هغه خپل اشغال ته به د پای ټکی کیږي او هغه به د وتلو خپل وخت معلوموي په هغه باندې به توافق کیږي او توافقنامه به د دې ترمنځ امضا کیږي او البته دا توافقنامه به د صدام نه امضا کیږي طالبانو دغه امضا کی امریکایان سره امضا کی دا به خامخا ملکونه په منځ کې وي دا خبره ډېره اوس غټه شوه د اسیا ملکونه هم دا دي اوس تصویر چې د افغانستان په موضوع کې غواړي چې هغه خپله مداخله مستقیمن وکړي نو دا به کیږي بیا به وروسته نوره موضوع ټوله بین الافغاني ده بین الافغاني رهبري به ټول افغانان ته وي دا چې ما د مخه وویله چې دا بین الافغاني به په څه طریقه وي دا دوې درې طریقې دي یوه طریقه یې زما فکر باندې دا ده چې حکومت او طالبان سره کښېني خو دا طریقه زه خپله درسته نه بولم په دې کې به هغه دې هغه یو په یوه میکانی ده باندې به د دې توافق را نه شي او د دې موضوع به په دې په ناستې باندې حل نه شي عملي چې دوی ویلی سم چې بعضې بعضې خلکو سره ضرورت شته لکه مثلا سیاسیون یا د ملت بعضې خلک چې هغه داسې خلک دي چې په طالب باندې هم تاثیر ولري په حکومت باندې هم تاثیر ولري او د حق طرفدار خلک وي د افغانستان د حکومت آینده وګوري چې آینده به په افغانستان کې څنګه حکومت شي چې هغه دوامدار او پایداره شي نو هغه زما فکر باندې ډېر دې ته ضرورت شته چې په ملت کې داسې خلک چې هغه تر اوسه پورې په زاړه حکومت کې هم نه وي راغلي په نوي حکومت کې هم نه وي او د طالب په صفو کې هم نه وي درېدلي داسې خلک په علماوو کې هم لرو او په قومي سپینډولو کې هم لرو او په سیاسیونو کې هم لرو دې خلکو ته زما فکر باندې ډېر ضرورت شته او د ملت په ولس په طالبانو په حکومت کې په ټولو کې محبوبیت هم لري. هغه صاحب تاسو ویلي چې د سولې هوکړه به له وسلوالو له امریکا سره د وسلوالو طالبانو ډېر ساده هم لاسلیک نه شي چې یو یې هم همدغه بین الافغاني خبرو ته د زمینې مساعدول وي تاسو ویلي نورې طریقې هم لري کوم ساس په نظر کوم نور موارد به واوسي چې وسلوال طالبان به پرې ډېر ټینګار وکړي؟ زما فکر باندې تر اوسه پورې خو د دواړو مواردو د دواړو طرفو خوشبیني شته
خو تدې پر ماتره و چې خلیلزاد لاري امریکا ته دا غدي توافق راوړي. البته و چې خلیلزاد یو دی بل دی خبرې کوي هم داسې معلومي دي لکه دی چې مطمئن وي نو طالبان خپل توافق ما فکر باندې لري تر دې را حده پورې. نو د وتلو توافقنامه به اوس معلومي دي په دا اوسو شپو کې به دوی په اتم پړاو کې خبره کېږي چې دوی تر کومه اندازې پورې په مخلصانه حرکتونه سره کوي دواړه طرفونه. په شانو باندې دوی په اووم پړاو کې خبرې کړي وې چې په هغه باندې دوی ورته ډېره حده پورې په سر کې اتیا او نیمې موږ مخته تللي یو. دا به اوس معلوم شي چې دوی هغه تېر توافق چې دوی کړی وو په هغه باندې دوی ولاړ دي دواړه طرفه او توافقنامه امضا کېږي که نه. خو غیر د دې څه زه فکر دون ما فکر داسې دي چې غیر د دې څه چې توافقنامه د دوی ترمنځ امضا نه شي نور به د افغانستان خبره کومه فایده ونه لري ځکه چې دغه هغه مهم او اصلي ټکی دی د خارجیانو د وتلو په باب باندې دا چې وروسته بیا د مینا بین الافغاني خبرو ته دغه کېږي. نو دا به وروسته اوس په دغه شپږم پړاو کې معلوم شي اتم پړاو کې معلوم شي. نو هغه صاحب فکر کوي چې د اتم پړاو کې به چې تاسو ویلې یوې نتیجې ته سره ورسیږي دلته افغان حکومت هم په بیړه لري چې اته وایي موږ په دوو هفتو کې بین الافغاني خبرې له وسلوالو طالبانو سره پیلوو او هلته ځینې استاسو هم وویلې چې ممکن دوی یوې هوکړې ته ورسیږي. فکر کوي بل پړاو کې به دوی یوې نتیجې ته سره ورسیږي وروستۍ هوکړه لیک به لاسلیک کړي او دلته دغه د کمپاینونه هم پیل شول د انتخابات روان دي. فکر کوي نتیجې ترسیږي او کنه؟ تر ډېره حده پورې داسې معلومېږي چې نتیجې ته رسېدونکي دي لکه څنګه چې د دوی خوشبیني ده. خو زه دونې ویلی شم چې که د انتخاباتو په سلسله کې دونې ویلی شم چې دا که چېرې امریکایان په انتخاباتو باندې موافق وي دا داسې معلومېږي لکه دوه هندواني چې سړی په یوه لاس کې نیسي او دا به زما فکر باندې د عقل او د فکر څخه لرې خبره وي. کېدای شي که چېرې رښتیا هم د دوی په توافقنامه باندې توافق وي د خارجیانو نو انتخابات به یې چې دوی باطله کړي او یو څه یې وځنډوي. نو زه بیا دونې ویلی شم که چېرې په اتم پړاو کې دوی توافق ته نه سره ورسېږي یا توافقنامه امضا نه شي بیا به دا د ملت خبره امیدونه چې هغه د دې سولې په باب باندې ملت امیدونه لري هغه به په ناامیدۍ سره بدل شي او اوس هم دې ته ضرورت شته چې هر توافقنامه کېږي او یا مثلا هر مذاکرات کېږي ملت یې ورسره بدرګه کوي. دا د ملت بدرګه کېدل دا یو بله کامیابي ده که چېرې ملت دا خبره بیا د ناامیدۍ سره مخ شي ملت یې ورسره بدرګه نه کړي زما په فکر باندې دا خبره به بیخي د ناکامۍ نو په دې اساس خلک تاسو فکر کوئ خلک به ومني چې موقته اداره رامنځته شي او ټاکنې هم وځنډول شي؟ زه فکر کوم چې هغه وروستنۍ خبره ده طالبان هم تر اوسه پورې موقت ادارې وربند و دې ته اشاره په دې نشي کولی چې دوی وایي که موږ دواړه خواوې یا دواړه خبرې راواخلو هغه اصلي خبره به راڅخه پاته شي. نو ښه خبره دا ده چې اصلي خبره وشي. زما خپله نظر خو داسې دی چې درته ډېرې طریقې ولاړې شته. یوه د هغو طریقو څه ده د موقت ادارې خبره هم ده که داسې بې طرفه موقت اداره راشي چې هغه قدرت انتقال سبا راځي یو مشترک حکومت ته یا هغه د مینا برابري انتخابات ته یا بله طریقه یا بله طریقه دا به یو طریقه ده زما فکر باندې او ضرورت زما فکر باندې داسې طریقې ته لیدل کېږي که دا طریقه یې که د دې په مصر باندې بله طریقه وي. ډېره مننه کوم هغه صاحب له تاسو نه کور دې ودان. سید اکبر هغه پخوانی طالب چارواکی وو چې د ښاغلي خلیلزاد وروستیو څرګندونو په اړه مو د دوی نظر هم واخیسته. سټوډیو کې له ما سره نصرالله مصدق د اجرایه ریاست لوی سلاحکار دی دوی ته راګرځو. تاسو راګرځم ډېره مننه چې زموږ تشریف مو ومنله او د بخښنه غواړم چې ډېر منتظر هم پاتې شوي. ښاغلی مصدق تاسو د ښاغلي سید اکبر هغه څرګندونې واورېدلې. پښتانه له دې ثبت راکي کې دوی ویلې چې دوه هندواڼې په یو وخت کې موږ نشو کولی په لاس کې ونیسو، یعنی په دې معنا چې ټاکنې به وځنډول شي. دلته کمپاینونه هم شروع شوي دي. فکر کوئ چې دا به حکومت د وسلوالو طالبانو سره ومني چې ټاکنې وځنډول شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین انه خیر الناصرین و معین. سلام احترام خدمت شما آقا صاحب و بینندگان محترم تلویزیون.
ما فعلا دو بحثی عمده داریم، یکی گفتگوهای صلح که هنوز چشمانداز روشن نداره که به کجا منتهی میشه، و یکی هم موضوع انتخابات که بر اساس قانون اساسی کشور الزامیت داره و مطابق قانون اساسی کشور باید به موقع و زمانش برگزار شود. اگر گفتگوهای صلح یک چارچوکات مشخصی می داشت و ما می دانستیم که با این گفتگوها ما به یک چشمانداز روشن می رسیم، در مورد انتخابات ممکن بود بحثای آغاز می شد، ولی تا این دم که تا هنوز یک روی کردی مبتنی بر نتیجه تا هنوز مشخص نیست و چشمانداز روشن ما نمی بینیم و بیشتر گفتگوهای صلح در حالت گفتمان است و کنفرانس است، هنوز مذاکره آغاز نشده و بین حکومت افغانستان و طالبان که دو طرف اصلی درگیری هست مذاکرات رسمی آغاز نشده. بنابراین نمیشه یک پروسه ملی را منتظر گذاشت تا یک گفتمان به یک نتیجه برسه و گفتگو آغاز شود. یک بود قضیه، بود دیگه قضیه این است که انتخابات هیچگاهی در تضاد و در مخالفت با پروسه صلح نیست. ما اگر پروسه صلح را پیش ببریم، نتیجه هم بده و وارد یک فاز بسیار قوی و قدرتمند شویم که ما را به صلح نزدیک بسازه، بازم سرانجام باید انتخابات برگزار شود. حالا اگر یک امیدواری قوی وجود می داشت، مثلا آتش بس اعلان می شد و گفتگوهای رسمی بین حکومت افغانستان و طالبان شکل می گرفت، در این صورت امیدواری وجود می داشت که گفتگوها به نتیجه می رسه و در این صورت می شد یک بحثی همه جانبه روی انتخابات شکل می گرفت که آیا انتخابات به تأخیر بیندازیم یا انتخابات در به هغه صورت که چه بین الافغانی خبری کردی؟ بله، در صورتی که آتش بس اعلان شود و گفتگوی رسمی و سازنده بین دو طرف اصلی درگیری حکومت افغانستان و طالبان آغاز می شد، در این صورت موضوع انتخابات قابل بحث بود. ولی تا این دم که هنوز مذاکره شروع نشده و ما در مرحله گفتمان و کنفرانس هستیم و گفتگو آغاز نشده، نمیشه یک پروسه ملی را به تأخیر انداخت یا اینکه یک بدیل برایش پیشنهاد کرد. در حال حاضر تنها گزینه‌ای که میتواند مردم افغانستان را در واقع به یک نظام مردم سالار برسانه انتخابات است، ولی دروازه گفتگوهای صلح هم باید باز باشه تا ما بتوانیم گفتگوهای صلح را هم ادامه بدیم و انتخابات را هم مطابق دستور قانون اساسی که از الزامیت حقوقی و قانونی و اجتماعی برخوردار است، انتخابات را هم پیش ببریم و برگزار بکنیم. هر زمانی که طالبان به این نتیجه رسید که گفتگوهای صلح را به صورت مستقیم و به صورت بین الافغانی با دولت جمهوری اسلامی افغانستان آغاز بکند، در او صورت ما وارد یک فاز جدید دیگه میشیم و امیدواری ها بیشتر خلق میشه و یک چشمانداز روشنی از گفتگوهای صلح پیش روی مردم افغانستان روشن میشه. قضیه در اون صورت باز میشه روی موضوعات بعدی گفتگو کرد. که پام دغه لړۍ کې چې وساتم پړاو د په دوه کې د وسلوالو طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې اتم پړاو خبرې پیلې کې دوی به نتیجې ته ورسې هوکړې ته سره ورسېږي او بین الافغاني خبرې هم شروع سي. د دې ترڅنګ خپل ګرچن وسلوال طالبان وایي چې موږ له افغان حکومت سره د سیاسي لوري په توګه خبرې کوو، نه د افغان حکومت په توګه. دلته په افغان حکومت له وسلوالو طالبانو سره که دوی غوښتنه وي چې باید ټاکنې وځنډول شي او موقت اداره رامنځته شي تر څو دوی هم په ټاکنو کې برخه واخلي، حکومت له دوی سره مني؟ خب ما به این باوریم که ما بارها و بارها حکومت موقت تجربه کردیم و این حکومت های موقت نتیجه چندان در بر نداشت و احتمال این که بحران را تشدید بکنه و قضیه را بغرنج بکنه، این احتمال قوی وجود داره. اکنون یک نظامی در افغانستان مستقر است. این نظام 18 سال است که پرورش یافته و رشد کرده و بسیاری از نهادهایش دارای یک ساختار قوی و قدرتمند است. اگر ما بیاییم تمام ساختارها را به هم بزنیم، امکان این که دوباره یک ساختار قوی را ایجاد نتوانیم وجود دارد. بنابراین هرج و مرج، یک نوع بی‌نظمی و یک نوع
آنارشیزم مطلق در کشور ایجاد میشه. نه به نفع طالب است، نه به نفع مردم افغانستان است، نه به نفع حکومت و نه به نفع همکاران بین المللی است. در راستای تقویت نظام جمهوری اسلامی افغانستان یک زمینه فراخ و کلان برای همه گروه ها، طالبان و همه کسانی که در واقع به یک نحوی مخالف حکومت است وجود دارد. همین راستا میشه گفتگوهای صلح را پیش برد و به یک نتیجه قوی رسید. باور ما این است که یک چارچوب مشخصی اکنون که هم منطقی قوی دارد و هم در نظام های سیاسی دنیا و در کشورهای پسا منازعه تجربه شده، این است که مطابق چارچوکاد فعلی نظام جمهوری اسلامی افغانستان گفتگوها شکل بگیره و با مالکیت و محوریت دولت جمهوری اسلامی افغانستان. حالا حکومت را اگر طالبان به عنوان یک حکومت به رسمیت نشناسد، به عنوان یک دولت جمهوری اسلامی افغانستان به رسمیت نشناسد، بازم گفتگوهای صلح و مذاکرات صلح به گونه رسمی و سازنده آغاز نمیشه. باید این مشکل اساسی اول حل شود و به عنوان یک واقعیت پذیرفته شود. حکومت در صلح په پروسه کې کوم ځای کې موقعیت لري؟ در حال حاضر که مذاکراتی آغاز نشده، ما در مرحله کنفرانس ها و گفتمان ها هستیم و یک مرحله میانجیگری بین حکومت و طالبان وجود داشت و فعلا هم جریان داره. زمانی که مرحله میانجیگری ختم شد و گفتمان ها به گفتگو تبدیل شد، او زمان امیدواری قوی خلق میشه. څنګه موږ ورته گفتمان ویلی شو؟ حال دا چې وسلوال طالبان په بشپړه توګه خپله ستونزه له امریکا سره حل کوي، دلته حاضر نه ده چې له افغان حکومت سره خبرې وکړي. خب سه قضیه، سه بود است. یعنی صلح افغانستان سه عنصر داره. عنصری اول حکومت نظام جمهوری اسلامی افغانستان است، عنصر بعدی طالبان است و عنصر سومی هم همکاران بین المللی میشه. تا این دم همکاران بین المللی تلاشش این بوده که ما طالبان و حکومت افغانستان را سر میز مذاکره حاضر بکنیم و اینا گفتگو را ادامه بده به یک نتیجه برسه. تا حالا می آغاز نشده، یعنی گفتمان ها، مذاکرات، میانجیگری ها، کنفرانس ها ادامه دارد تا دو طرف متقاعد شود و سر میز مذاکره بشود. وقتی چه امریکا راضی ده پریکړه کوي چې اول دی باید وسلوال طالبان امریکا سره یې وی وروسته هوکړې ته ورسیږي، وی نتیجې ته ورسیږي، له هغه وروسته بین الافغانی خبرې اترې پیلېږي، د خپل د دې معنی نه ورکوي چې د سولې د رهبری د امریکا په لاس کې ده؟ امریکا در افغانستان یک مسؤلیتی داره و او مسئولیتش این است که در صورتی که از افغانستان خارج میشه، زمینه یک صلح فراگیر و باثبات در افغانستان فراهم بکنه. مطابق همین مسئولیتی که داره کارایش انجام داده و مرحله به مرحله پیش رفته و امیدواری های اکنون وجود داره که گفتگو بین حکومت و طالبان آغاز میشه. زمانی که مرحله را ما برسیم، ما امیدوار میشیم که جنگ در افغانستان خاتمه پیدا میکنه و اصول پایدار و سراسری در افغانستان حاکم میشه. اگر ما بیاییم اینطوری قضیه را بررسی بکنیم که بین دو جانب طالبان و آمریکا یک توافق شکل بگیره، حکومت افغانستان در او حضور نداشته باشه، غایب باشه، جامعه مدنی افغانستان غایب باشه، احزاب سیاسی افغانستان غایب باشه، در این صورت ما به هیچ وجه به یک صلح پایدار و باثبات که همه گروه ها اقناع داشته باشد و از دل و جان بپذیرد به این مرحله نمی رسیم. ولی زمان ما به یک صلح پایدار و باثبات دست خواهیم یافت که سه طرف اصلی، یعنی سه عنصر اصلی سازنده صلح در افغانستان به قناعت برسد. هم طالبان، هم همکاران بین المللی و هم دولت جمهوری اسلامی افغانستان. در این صورت یک صلح پایدار ریشه‌ای در افغانستان شکل می گیرد. و اگر گفتگو بین دو جانب باشد و جانب سومی در غیبت باشد و حضور نداشته باشد، یک صلح مقطعی یا یک توافق آنی شاید شکل بگیرد، ولی یک صلح پایدار، باثبات و دائمی در افغانستان به وجود نخواهد آمد. بنابراین راهکار اساسی و اصولی این است که بین سه طرف اصلی قضیه یک تفاهم شکل بگیره و گفتگوهای سازنده بین طالبان و حکومت افغانستان آغاز شود و خواسته ها و مطالباتی که وجود داره روی میز گذاشته شود و بر اثر گفتگو و تفاهم ما به یک پیمان کلی که تضمین کننده صلح دائمی و پایدار در افغانستان باشد برسیم. در غیر این صورت
من فکر نمی کنم که ما به یک صلح پایدار دست پیدا بکنیم. په خالی مصدق کچیری وس خو وسلوال طالبان هم وی دغه مذاکرات کوم ټیم چې د افغان حکومت لخوا جوړیږي دا ویلی چې موږ په دوه ونیو کې له وسلوال طالبانو سره خبرې کوو، په څه معنا باندې څنګه دوی ورته وخت ټاکي چې موږ په دوه ونیو کې له وسلوال طالبانو سره خبرې کوو؟ حال دا چې تر اوسه پورې په اتم پړاو مذاکرات دغه د داخلي کوچ له امریکا سره خبرې اترې روانې دي، یو شین څراغ هم وسلوال طالبان دې ته نه د خودلې چې له افغان حکومت سره کینی او خبرې اترې وکړي، سیاسيونو سره کینه سلامه د حکومت له ادرسه هیڅ سره تر اوسه پورې خبرې نه دي کړي، څنګه حکومت ورته وخت ټاکي چې موږ دوه ونیو کې له طالبانو سره خبرې پیلو؟ بحث‌های مقدماتی در این زمینه آغاز شده و یک توافق نسبی هم به وجود آمده که یک نشستی در یکی از کشورهای اروپایی و احتمال قوی کشور جرمنی مسئولیت به عهده خواهد گرفت و تا دو هفته دیگه یا آغاز میشه. حکومت هم فعلا سرگرم تعیین یک هیئت کارآمد و یک هیئت با تجربه برای آغاز گفتگوها در اروپا خواهد بود و این یک زمینه ای را فراهم خواهد کرد که حداقل این وضعیت روشن خواهد کرد ابهام که ما به کدام سو حرکت میکنیم، آیا گفتگوی بین حکومت افغانستان و طالبان شکل خواهد گرفت یا نه. خوبی قضیه این است که گفتگوهای صلح در اروپا این بار آغاز میشه و اعتماد بیشتری به کشورهای اروپایی مخصوصا به جرمنی وجود داره و از طرف دیگر کشور جرمنی یک تجربه غنی در قسمت مدیریت نشست های بین دو طرف دارد و امیدواریم که این گفتگو بتواند همین ابهامی را که ما فعلا داریم که آیا ما به صلح دست پیدا خواهیم کرد یا نه، ابهام از بین خواهد رفت. و خوبی دیگه این است که ما وارد یک فاز دیگه میشیم، یعنی از حالت گفتمان و از حالت کنفرانس به حالت گفتگو و مذاکره میرسیم. در صورتی که این مذاکره و این گفتگو شکل بگیره احتمال قوی این که یک چشمانداز روشنی از گفتگوهای صلح به دست بیاید وجود داره. فکر کوي مخاله مصدق چې په دغه شپې تو ورځو کې چې اوس کمپاینونه پیل شوي او له هغه وروسته هم ټاکنې ترسره کیږي، له دغه مخکې به د وسلوالو طالبانو او افغان حکومت ترمنځ یوه هوکړه وشي؟ انتخابات هیچگاهی همونطوری که عرض شدید گاهی در تضاد با گفتگوهای صلح نیست. ما اگر گفتگوهای صلح را به یک نتیجه برسانیم بازم سرانجام باید انتخابات برگزار بکنیم، یعنی تنها راه و تنها گزینه ای که مردم افغانستان را می تواند به یک ثبات سیاسی برساند انتخابات است. اگر انتخابات نباشد هیچ یکی از گروه ها قناعت نخواهد کرد. افغانستانی که هر گروهی پایگاه اجتماعی و جغرافیایی در اختیار دارد ممکن است تشدید بحران شود و خشونت ها افزایش پیدا بکند. اما تسوکت الخالی سید اکبر آقا ویلی چه هیچ کلم دو هندوانی پی اولاس که نشو اخسته، یا باید صلح وشی یا باید تکنی. خب منطقی هم نیست که ما پروسه صلح را معطل بکنیم تا گفتگوهای صلح به نتیجه برسه. فرصت وافر و کافی در اختیار طرف ها قرار داشت که تا آغاز این کمپاین های انتخاباتی گفتگوها به نتیجه میرسید. اما بیاییم اگر ما انتخابات را که خواست مردم افغانستان است و مطابق قانون اساسی کشور الزامیت حقوقی و قانونی دارد، در واقع وجیبه ملی پنداشته می شود، معطل نگه داریم، بازم این منطق نخواهد داشت و بیشتر وضعیت را بحرانی خواهد کرد. گفتگوهای صلح ادامه پیدا بکنه، کنفرانس های صلح و انتخابات هم مطابق قانون اساسی کشور برگزار شود، اما تا روز برگزاری انتخابات اگر یک چشمانداز روشن و یا یک راهکاری که امیدواری قوی خلق بکنه که به صلح دائمی میرسیم، در اون صورت انتخابات ممکن است قابل بحث باشد. طرف ها بشینه بحث بکنه که ما در چه زمانی میتوانیم انتخابات را برگزار بکنیم. اما اگر همینطوری یک ابهام وجود داشته باشد در روند گفتمان صلح، تأخیر انتخابات نه عاقلانه هست و نه هم خواست مردم افغانستان است و نه جایگاه حقوقی و قانونی دارد. دیر من نکولت هستن خالی مصدق. خواهش. کور موادن. نصر الله مصدق د اجرایه ریاست لوی سلاکار المصر په استودیو کې او خغلی سید اکبر آغا پخوانی طالب چارواکی د ویډیو کانفرنس له لارې المصر وصل وو. مننه کوو له دوی څخه به هم دمه نیسو تر لنډې دمې وروسته په همدغه موضوع له نورو میلمنو سره بحث لرو.
بیام خراغلاس خبر خبرونه ته هم دوام ورکوم. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځنګړی استازی زلمی خلیل زاد وایي د افغانانو او وسلوالو طالبانو ترمنځ خپل منځي خبرې به له امریکا سره له وروستۍ هوکړې وروسته ترسره شي. د ښاغلي خلیل زاد په وینا دغه خبرې به د یو لوړ پوړي هیئت چې هر اړخیزه د سیاسي ګوندونو کلیدي استازی او د مدني ټولنو فعالانو ښځو حضور پکې وي له دوی سره به پیل کوي. طالبان هم وایي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د مهال ویش له ټاکل کېدو وروسته به د افغانستان له ټولو خواو سره خبرې پیل کړي او دغه ډله به له افغان حکومت سره هم د سیاسي لوري په توګه خبرې پیل کړي. بیا هم تم کېږو په همدغه موضوع باندې په سټوډیو کې لما سره بیا هم نذیر احمد احمدزی د ولسي جرګې پخوانی غړی دی له دوی سره بحث کوم. تاسو خره خلاص وایم احمدزی صاحب په بخښنې سره. احمدزی صاحب یوازې ښاغلی خلیلزاد راضي وایي چې د وسلوالو طالبانو سره خپل منځي خبرې به هغه مهال پیل شي چې طالبان روسۍ هوکړه له امریکا سره وکړي. افغان دولت دلته راضي وایي چې موږ په دوو اونیو کې له وسلوالو طالبانو سره خپل منځي خبرې پیلوو. دلته وسلوال طالبان هم وایي چې موږ خپله روسۍ هوکړه له امریکا سره کوو چې د مهال ویش په خبرې دي هلته ډېر دوی ته مهم دي چې یوې نتیجې ته ورسیږو. له هغه وروسته به له افغان دولت سره یوه زمینه برابرېږي چې موږ له افغان دولت سره کینو خپل منځي خبرې وکړو. هغه هم د یوې سیاسي لوري په توګه، نه د افغان حکومت په توګه. دغه تناقضات د سولې په پروسه کې دغه پروسه څومره نوره هم کړکېچن کولی شي سربېره پر دې چې دغه پروسه دومره اوږده هم شوه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. د هر څه مخه نن دغه برید چې په امرالله خان صالح چې دی یو استعداد معاون ده د هغه په کور یا په دفتر باندې سوی په کلکو ټکو یې غندمه، ځکه چې دا نه اسلامي اصول دي او نه افغاني اصول دي، ځکه دا یو ډیموکراسي ده او خلک د دې حق لري چې مخ په انتخاباتو باندې لاړ شي او خدای دې داسې پېښې بیا نه تکراروي او په حکومت باندې غږ کوم چې دغه رقم ته حملو مخنیوی وکړي. راځم اصلي موضوع ته. صلح د ټولو افغانانو غوښتنه ده او همیشه موږ باعزته صلح غوښتې ده. حکومت نه هم دا غوښتنه وه په خپله دوره کې او اوس هم. دلته که د دولت شعار ته وګورو موږ تایید کړی چې باعزته صلح ده دا ده، که عمل ته وګورو موږ نیوکه پې لرو. هغه په دې معنی مانی چې د صلح لپاره په افغانستان د مرکو جرګو کور ده، باید د په راست حیات کې هغه څوک واوسیږي چې هغه جانب مقابل ته قناعت ورکړي، یا جهد عالم واوسیږي، یا قومي مشر د مرکو جرګو سړی وي چې هغوی ته قناعت ورکړي. بدبختانه چې د موږ کوم لیست جوړیږي همیشه هغه له داسې افرادو نه، زه ټولو ته احترام لرم، خو هر څوک خپله جایګاه لري. اولین خویندې په افغانستان کې موږ همیشه دا غوښتنه کړې چې د هغو حقوقونه باید دفاع وسي، خو په یو ځای کې یو چاته لیږنه یا جنګي ډلې ته معنا دا ورکوي چې لکه سړي چې په عذر باندې روانې کړي. د خویندو باید برنامه اخیستل شوې وه، لاړلې، ویرېدلې، همیشه باید دوی موږ مخې ته نه کړو، ځکه دښمن له دې نه بل رقم تعبیر کوي. دویمه موضوع دا ده چې حکومت همیشه ویلي چې موږ فکر کې کوو حیات کې، یعنې څه رقم حیات همیشه چې د موږ حیات تللی ډېر کمزوری حیات تللی، داسې هم د حیات کې د موږ کسان تللي دي چې ما رابطه جوړه کړه طالبانو سره. آیا دای د ملت نمایندګي کولی شي؟ دای د رابطو لپاره موږ استولی که دای د ملت دغه څه چې دا جامعه ټوله اسلامي ده دغه بحث ورسره وکړي، دغه جنګ ناروا وګڼي، هغوی ته دا قناعت ورکړي چې راځئ ورور وژنه مه کوئ، او که دوی د دې لپاره تللي چې روابط جوړ کړم، یا یو نیم وایي چې زه که نه سو زه طالب کېږم، یعنې معنا دا چې موږ د دوی له روابط هلته جوړو. هېڅکله داسې نه ده په کار. حکومت ته په کار ده چې کوم شعار کوي باید عمل هم پرې وکړي. د سولې لپاره د موږ غوښتنه دا ده چې جهاد علما قومي مشران دې معنی څوک نه خفه کېږي، هر سړی ځان ته جایګاه لري، ټولو ته موږ احترام لرو. باید لاړ شي دریم ځل کوم بین الافغاني خبرې چې وشوې د افغانستان سیاسیون هلته برخه اخیستې وه، دغه څه ډول شخصیتونه ول دا د افغانستان په استازیتوب د دې څخه تللي ول چې له وسلوالو طالبانو سره خبرې وکړي، دوی ونه شو کولی چې طالبانو ته قناعت ورکړي؟ ګوري په دې کې بعضې مستثنا سته ده، ښه مشران هم کې تللي، خو اکثریت زه نه تاییدوم، ځکه هغوی ونه سو کولی چې هلته طالبانو ته قناعت ورکړي. یا هغه خبرې چې د افغانانو د زړه د درد خبرې دي، هغه دوی سره اظهار کوي، دغه ظلمونه ورته دوی ته رایه کوي چې ولې په افغانستان کې دا رقم ته کېږي. دوی په هملته په مجلس کې ناست وو، څه رقم بد واقعات په افغانستان کې اوسو. صرف یو یادونه منې نه کېږي، دوی به هلته بایکاټ له دې مجلس نه کړی وای، خپل آواز یې اوچت کړی وای چې نړیوالو لیدلی وای، د افغانانو مظلومیت یې لیدلی وای، د موږ اسلامیت یې لیدلی وای، د موږ صداقت یې لیدلی وای. نه موږ اسرائیل یو، نه یهودی یو، نه کافر یو، موږ مسلمانان یو.
نه نوی پیسه د شکر الحمدلله په افغانستان کې مسلمانان ژوند کوي دغه به اظهار کړی وای چې دلته په افغانستان کې ورور وژنه ده دلته کوم د جهاد خبره نسته ده دا د موږ تاسو علما کرامو په سعودي عربستان کې همدغه رقم ته ملیزیا کې ډېر هیوادونو کې موږ فتوی اسدې سولې علما له طرفه په افغانستان کې جنگ حرام ده نو دا باید دوی اظهارات کړی وای. احمد صاحب که تاسو فکر کوئ چې که چیرې دغه سیاسیون چې د افغانستان په استازیتوب باندې اوس تللي وو له وسلوالو طالبانو سره خبرو ته دوی په غونډه بایکاټ کړې وه دا به نتیجه ورکوله حال دا چې خپله طالبان حتی دې ته حاضر نه دي چې له سیاسیونو سره هم حتی کښېني دوی هم په ډېر هغه باندې چې اوس وایي موږ له سیاسیونو سره کښېنو له افغان حکومت سره اوس نه کښېني دغه شین څراغ چې د سیاسیونو لپاره ښودل شوی د فکر کوئ که چیرې بایکاټ کېده وسلوال طالبان دوی ته زارۍ کولی چې هلته کیدل چې جامع جهاني موجوده وه دوی به خپل آواز اوچت کړی وو اسیم دوی ته کوم صلاحیت خو نه ورکړی کومې پرېکړې چې دوی وښودلې هلته هغوی په خپله باندې طالبان هم دا اعتراف وکړو چې دا کوم رسمي آیت نه و چې دا رسمي بڼه د دوی خبرې مشوره وه د مشورې په خاطر باندې دوی آزاد وو که واقعا دوی وښودلی دغه ملت آواز به هلته اوچت کړی وو موږ د دوی یو آواز لپاره لیږلي وو دا موږ نه وایو چې هلته به د موږ که دوی راغلی وای مجلس به متاثره سوی خو خپل آواز خو ایستلی سو او دوی په دې باندې پوهېدل چې موږ رسمي نه یي راغلي د حکومت په نمایندګۍ نه یي راغلي د ملت په استازیتوب راغلي باید د ملت آواز اوچت کړو دویمه موضوع مخکې تاسو یادونه وکړه چې د امریکې سره د طالبانو خبرې آخر ته رسونه او بعد د هغې نه د افغان ډایلاګ یا خبرو شروع کونه زه اول دا ناجایزه ګڼم ځکه امریکا سره موږ خپل تعهدات لرو د هغه سره پرېکړه کوي اول باید موږ سره دی کښېني ځکه تفاهم نامې موږ سره لاسلیک کړي که اقتصادي ده که امنیتي ده دا صلاحیت ما سره ده بل چا سره نه ده چې ته ځې خلکو سره خبرې کوي په دې مورد باندې زه سبا وځم دلته ما سره تعهد لري دغه تعهد مطابق به ته وځي موږ وایو چې په افغانستان کې جنگ ختم شي موږ هېڅکله په دې رواداره نه یو چې یو خارجی دلته پاتې شي خو ښاغلی احمدزی اوس چې وایي چې په اتم پړاو کې اکثرا خوشبیني همدا موجوده ده اوس وسلوال طالبان هم وایي چې د امریکایي ځواکونو د مهال ویش په اړه به په دغه اتم پړاو کې یوې هوکړې ته سره ورسیږي دا مسله څنګه کیږي د سولې پروسه خو په صرف هغه هر غونډه کې اجنډا همدا ده چې د بهرنیو ځواکونو مهال ویش باید معلوم شي که دلته طالبان له امریکا څخه دا یو تعهد واخلي چې دوی کله له افغانستان څخه وځي دلته افغانستان ښایي څنګه کیږي ګوري اول زه په دې کې صداقت نه وینم ځکه د اره پروسه سا هر برنامه چې هلته دوی خبرې پې کوي تطبیقات به یې دلته کیږي بالکل نو دا مهمه ده چې باید موږ په هر راز کې موږ شریک واوسیږو هره موضوع کې چې زه تر ناخبره یم دی د ما په سرنوشت باندې هلته تعهدات کوي او بیا راځي په ما یې تطبیقوي زه هم دومره اسانه یم دلته یو ملت ته موږ چې دا تفاهم نامه کوله د دې به څه وجوهات وو څه مجبوریتونه به وو هغه څه چې موږ لاسته رانه وړو موږ نشي کولی چې دوی هغه وکړي دی اوس کې طالبانو سره دی په خپل سر باندې نه شي وتلی له افغانستانه دلته تفاهم موجود ده که دی له دې ځای نه وځي دی بل بسته آسیا کې د حیثیت ختمیږي په نړۍ کې دوی اعتماد ختمیږي خبرې کوي حال دا چې وسلوال طالبان له افغان حکومت سره هیڅ حاضر نه دی شي کښېني او دغه غونډه کې برخه واخلي که دوی یوې نتیجې ته ورسیږي دلته د افغانستان هغه برخلیک څه ډول کیږي ستاسو په خبره هغه امنیتي تړون د دوی حضور زموږ قرباني د نړیوالې ټولنې قرباني هغه د درې څلوېښتو هیوادونو حضور دلته په افغانستان کې دا ټول برخلیک څه ډول کیږي خو زموږ هدف دا ده چې حکومت باید دومره کمزوری نه شي چې هر فرمایش ته د غاړه ږدي ځکه د یو موضوع نه لا تر اوسه پورې ناخبري کوي بیا سبا یې تاییدوي دا بیا ملت ته تایید وړ نه ده تر څو پورې موږ دا رقم ته په پټو سترګو باندې حرکت کوو زه د حکومتي چارواکو منیم دغه کوم چې دلته تفاهم نامه موجوده ده دا له پارلمان نه پاس شوي دواړه مجلسینو نه یو قانون مجلس کې موجود ده دا د پټې خبره نه ده چې په دې شیمانې یا څوک انکار وکړي یا څوک سترګې پرې پټې کړي دا علني یو موضوع ده او دا تفاهم نامې په ډېرو هیوادونو کې شته ده دا حکومتونه تطبیقوي چې حکومت له تر اوسه پورې خبر نه وي چې جانب مقابل سره اوس امریکا په خپل سر باندې دا نه شي کولی چې طالبانو سره دا هغه وکړي چې زه په دغه مهال ویش دی هلته ټاکي او ورو سره بیا راځي په موږ باندې تطبیقوي اول باید موږ سره په دې کې مشوره وسي حکومت باید ټولو جریانونو کې موجود اوسیږي مشورو کې بیرته ملت جوابګو اوسیږي دا خبرې چې زه ګورم یا دا خبرې زه اورم هغه حقیقي صلح چې ملت د غوښتلو وړ ده یا ملت یې غواړي ان ډېر لرې خبره ده نو که چیرې واقعا صلح موږ غواړو د صلح په لاره باندې باید موږ حرکت وکړو اول د صلح قوي حیات چې په هغې کې هغه څوک موجود وي چې هغه درد یې لیدلی هغه له دې موضوعاتو نه آګاه وي روزانه چې انفجارات کیږي د سره درد موجود وي دا د دې خبره نه ده چې لاړ شي او ټول افغانستان صرف د یو څو ورځو په خاطر باندې موږ قرباني کړو دا موږ نه شو قرباني کولی دلته ملت موجود ده ژوندی ملت دلته دردیدلی ولس موجود ده خلکو ورونه زامن دا له لاسه ورکړي دردونه ډېر زیات موجود دي اول که موږ صلح غواړو باید د دې لپاره په ملت باندې کار وکړو
که ملت باندې کار نسي او دغه رقم ته اوایي سولې کېږي هغه هېڅکله دلته تطبیق کېدلی نشي. صرف په امریکا به دومره وکړي چې د خپلو انتخاباتو په خاطر باندې چې د ټرمپ انتخابات را روان دي یو دستاور به وي چې ما په افغانستان کې سوله راوستله، هغه رقم سوله موږ نه غواړو چې د موږ وینو لختي روانې، موږ هغه سوله غواړو چې واقعا سوله دلته په افغانستان کې وجود باندې راسي، موږ له دې بدبختوی نه خلاصو، روزانه انفجاراتو نه دغه وطن کې ورورولي راسي. د موږ افغان ولس دا غوښتنه ده، نه د پردیو ګټو لپاره موږ بیا ځان قرباني کړو. څکه امریکا خوشحاله کې د انتخاباتو ګټي او موږ د بدبختوی سره مخ، امریکا له وسلوالو طالبانو سره یوې نتیجې ته ورسیږي او مهالویش هم وټاکل سي چې بهرني ځواکونه به د افغانستان څخه دماغ مهالویش په اساس باندې ووځي. آیا موږ کې دومره ظرفیت شته چې موږ راشو چې اوس دغه د سولې رهبري هم حتی زموږ په لاس کې نشته چې وسلوال طالبان هم نه حاضرېږي چې له افغان حکومت سره کینی؟ دغه تطبیقات چې استاد ویل دغه د تطبیقاتو د مخنیوي لپاره په کوردننه دغه ظرفیت شته چې مخې ونیسي؟ ګورې، زه په ملت باندې بار بار موږ غږ کړی او بیا هم په سیاسي نماینده غږ کوم چې دا د افغانستان لپاره یو توطیه ده، د یو نوي جنگ لپاره یو لاره وزګارونه ده. که دغه نن امریکا په دې سیستم باندې ووتله، ځکه امریکا سره استراتیجیک تړون چې موږ کاوه، موږ خپل مجبوریتونه درلودل. د موږ هدف دا و استراتیجیک تړون افغانان هغه څوک چې موږ به نور ملکونه ساتل، ولې موږ دې ته مجبوره سو؟ ځکه چې موږ اقتصاد په دې اندازه باندې نه وو، داخلي عواید موږ دومره نه وو چې موږ وسو کولی دومره ملي اردو یا امنیتي سکتور وساتو یا داخلي هغه ته خپله بودیجه ورسو. موږ په دې خاطر باندې تر څو پورې موږ په خپلو پښو باندې درېږو، د موږ امنیتي سکتور پخوالي ته رسېږي، موږ یو دوست یو چا ته ضرورت لرو. نو په هغې معنا باندې موږ لکه یو څه چې ګرو ورکړي، موږ امریکا ته خپله پراپرټي په ګرو ورکړې وه، او ګرو چې سړی ډیر مجبور نه سي چا ته څوک خپل کور نه ګروي، نه خپله میهمانخانه ګروي. دا د موږ مجبوریت و، خو تر څو پورې موږ مجبوریت نه یې رفع سوی، نو موږ دا نه سو کولی چې امریکا په دومره ملت باندې یا په دومره نفوس باندې ملنډې ووایي. دی راسي اوله قرباني موږ چې همدغه ملنډې دي چې دوی راځي وایي هغه وخت به موږ بین الافغاني خبرې له وسلوالو طالبانو سره شروع کړو چې طالبان له امریکا سره بې هوکړې ته سره نه یې رسېدلي وروستۍ هوکړه یې نوي کړي. دا خپله د ملنډې په معنا نه ده، واقعا دغه ویره تشویش موږ سره هم ده، ځکه دغه واقعیت موږ وایو. یعنې نظام ساتنه څلور نیم کاله دغه نظام نه موږ دفاع کړې، په سر مو هم دفاع کړې ده. اوس هغه د وخت پوره سو، اوس هغه د نور کمپاینونه دي چې هر څوک راځي. موږ ته مهم ملت مهم ده، موږ ته فرد مهم نه ده. اوس هم موږ دغه وایو چې موږ د یو فرد لپاره افغانستان نسو قرباني کولی. حکومت باندې مو دا غږ ده چې دوی د واقعي سولې لپاره هغه څه چې جوار دوی ورکوي، چې موږ با عزته سوله غواړو، موږ د افغانانو غرور نه خرڅوو، موږ هغه تاریخ نه خرابوو، نو د دې دا معنا ده چې امریکا په هیڅ صورت دا حق نه لري چې بغیر د مشورې د حکومت او ملت د افغانستانه دوی راسي مهالویش چا سره معلوم کړي. مهالویش نه معنا څه ده؟ که سبا امریکایان ووتل، خو د یو بل جنګ ته موقع مسایده کړله، د طالب مخه بیا څوک نیسي؟ ضمانت هم شته بیا سیاسون دي په دې اندازه مني چې ملي فکر نه وي سره، ملي ګټو ته وفادار نه وي، صرف د شخصي ګټو په خاطر مني. دوی لار سي صرف یا د روابطو خبره کوي چې موږ روابط جوړ کړو، موږ روابطو ته څوک نه لیږو. دا به غیرو اولس ته موږ قرباني ورکړي دي. موږ سوله غواړو، با عزته سوله غواړو. طالبان کراچي افغاني طالبان دي، موږ ورونه دي، د موږ غېږې ورته خلاصې دي، خو له هغه نه مروري غواړم. دا نه چې هغه ته یې توره په لاس ورکړي او ما غېږه نیولي، بس ته دومره قرباني چې 45 کاله موږ ورکړي. اوس ځوان نسل، خویندې ورونه په دې باندې پوه شوي دي چې موږ بې ځایه قرباني نه ورکوو. هر هغه څوک به د موږ رهبر وي، د هغه تر شا به درېږو چې هغه سره ملي فکر وي، افغانستان له بدبختیو نه وباسي، او واقعا چې هغه څه شعار وي هغه عمل باندې ملت ته ثابتوي. احمد زید صاحب، که چیرې د سولې روانه پروسه او اتم پړاو کې یوې هوکړې ته وسلوال طالبان له امریکا سره ورسیږي او دلته هم هغه یوه هغه پکې ټاکنې واوسي چې باید وځنډول شي او موقته اداره رامنځته شي تر څو بیا هم طالبان په دغه سیاسي پروسه کې برخه واخلي، فکر کوئ چې څومره موږ دلته آماده یو چې موقته اداره دلته رامنځته کړو او بیا هم وسلوال طالبانو ته په راتلونکي حکومت کې ونډه ورکړو؟ او آیا دغه صلاحیت افغان حکومت او د دې تر څنګ افغان ملت امریکا ته ورکوي؟ په هیڅ صورت نه. همیشه موږ دغه ویلي چې موقته اداره د افغانستان د تجزیې یو الارم ده، او په هیڅ صورت باندې افغانان دا نه مني. اوس موږ د یو حکومت لرو چې نړیواله موږ سره همکاري کوي، د هغې باوجود موږ اقتصادي مشکل لرو، سیاسي مشکل لرو او امنیتي مشکل لرو. که خدای نه کرده دا موږ په موقته اداره باندې چینج کوو، خو افغانستان معنا تجزیه ده. موږ چې تر اوسه پورې دا گذشت کړی ده د دې په خاطر باندې چې باید یو قانونمند حکومت منځته راسي او هغه په څه شي په انتخاباتو راتلی سي. خو بدبختانه به ووایم چې انتخابات ولې
انتخاباتو کې مخک مشکل موږ تاسو لرو. اولین دغه د نن تاسو کتل چې اول ورځ د انتخاباتو د رقم انفجارات، دویم د انتخاباتو کمیسون هغه پریکړه چې دوی شورای ولایتي یا ولسوالي شوراګانې له منځه وایستي لکه ملت یې تر جدا کړه. که دا چیرې ولسوالي شوراګانې وایي همدغه وکیلانو کولی سو چې ولس میسج کړي او راوی باسي هغه ته، اوس ما په اند باندې ولس دومره باورمن نه ده چې د ریاست جمهوري په انتخاباتو په دومره اندازه تر څو پورې چې حکومت سیاسون مشترکن په ملت باندې کار ونه کړي. یعنې دغه تاسو تلویزیون له طریقه زه وایم چې دوی نه دا معیار برابرولی سي د انتخاباتو او نه ارقام برابرولی سي چې هغه ته موږ او تاسو قانوني انتخابات ووایو. بیا یو چالش سره مخامخ کیږو. تاسو ګوري اوس نن سبا چې دغه زه درته وایم، یعنې د قومونو مشران ناراضه، ځوانان ناراضه، هغه څوک چې حساب په افغانستان کې ده په دې برخه ګڼې ستونزې لرو، دغه خو باید حل کړو. دا ټول ناراضه، دا ناراضګي سبب چی جوړیږي؟ بیرته تاثرات په انتخاباتو باندې لري. نو چې سبا چیغې وایي اوس به د مشرانو غږ کوم، په یوازې د دې ستاسو شعار او دغسې یو مصنوعي شی په وړاندې کوئ چې دغه د زه برنده یم، په فیسبوک څوک نشي برنده کېدلی، راسئ تاسو ملت سره خبرې وکړئ، ملت ځان سره یو ځای کوي تر څو پورې تاسو شفاف انتخابات یا انتخاباتو ته خلک راوباسي. مثلا هیڅوک داسې خپل سر نه راوځي، ما فامیل ده چې زه هدایت ورته نه کوم، د ما فامیل نه راوځي، هغه نه ځان وژني نه دغه رقم ته په سختو شرایطو کې د چا لپاره او د څه لپاره، ځکه د ښه خاطره خلک نه لري. نو د دې لپاره باید مشرتابه سره خبرې وسي، قومي مشرانو سره، علمای کرامو سره، د مکتبونو معلمینو سره، همدارقم تماسیلونو ټولنو سره، هغوی د هر سړی دا وظیفه وګڼي چې دا یوازې د اشرف غني یا د اتمر یا د احمد محمود کار نه ده، دا د ما رسالت ده. زه څنګه خپل فریضه ادا کړم؟ زه څنګه کولی سم چې دې وطن لپاره مازاد د خدمت وګرځم؟ د ما په یو رایه باندې زه کیدلی سي چې یو درست شخصیت وټاکم چې افغانستان دې بدبختوي نه وباسي، یا همدغه رقم ته چې ملت سره یو نه سي، بیا به دغه رقم د دوه سره یې حکومت چې څوک ورته وایي یا دغه رقم یو اداره، دا هم بیا هم زه مننه د افغان ملت نه کوم، ځکه اکثره خلک وایي چې دا جانکیری جوړ کړی حکومت. زه وایم چې نه، دا ابتکار د افغانانو، د ما د خویندو، د ما د ورونو، د ما د مشرانو، چې دغه رقم ته یو جنګ د دو ډلو یې په سوله تبدیل کړ، یو چتر یې جوړ کړ د وحدت ملی په نامه باندې حکومت، چې هېڅ قانون اساسي کې موږ تاسو وجود نه لري. همدغه پارلمان نه زه مننه کوم چې دې لپاره هغه د ریاست اجرایه بودیجه یې ورته تشخیص کړله، دا د دې ملت قرباني وه، دا د بل چا کار نه و. خو ملت همیشه باید موږ قربان نه کړو د سیاست لپاره خاطر باندې. یو ځل به یو ځل موږ ځان درته قربان کړ، راتلونکي کې دوه سری حکومت موږ نه غواړو، یو سری حکومت غواړو، هغه حکومت غواړو چې هغه واقعا ملت ژمن واوسېږي، ملي ګټو ته ژمن واوسېږي، نه داسې شعار وي په دې وخت کې رایه جمع کړي. که چیرې واقعا صلح راځي، موږ ته صلح اولیت ده، ځکه انتخابات هم په صلحه کې خوند کوي، شفافیت هم په صلحه کې راتللی سي، او ملت هم صلحه غواړي. موږ حکومت د څه لپاره غواړو چې یو واحد حکومت واوسېږي؟ د صلحې په خاطر باندې. که موږ په دې متیقین سو چې په دوه دریو میاشتو کې هغه صلحه چې افغانان یې غواړي، یعنې زه دا وایم چې په افغانستان کې د وینو بندش پرې راځي، نه د چې بل چا قرباني. اندازه په وضاحت سره وایم، دیموکراسي یو اصل د ټاکنو ترسره کیدل دي، دلته د موقت ادارې رامنځته کول په څه معنا ده؟ بیا په شاتګ آیا موږ دغه ته آماده یو چې موږ یو ځل بیا په شاتګ وکړو، د افغانستان خلک به ومني چې موقت اداره رامنځته شي؟ ګوري، لکه مخکې دا تشویش ما خپل اظهار کړ تاسو سره چې مثلا موږ د پردوی ګټو نه څه قرباني کیدلای شي، یعنې د موږ په سر باندې څوک کریډیټ اخلي، انتخابات به د امریکا وي، صحیح ده د موږ استراتیژیک دوست به وي، خو د مال ملت نه ماته هغه مهمه نه ده. هغه چې د خپل ملت ته دغه سرخروی غواړي، هغوی لپاره امنیت غواړي، هغوی لپاره ښه ژوند غواړي، خو باید د موږ لپاره هم غواړي چې راغلی دوست خو دوست باندې باید ښه لورونه ولري، نه داسې نور موږ قرباني کړي تش د سولې په نامه باندې نور بل یو جنګ سره موږ مواجه کړي. دغه رقم سوله د موږ افغانانو ته موږ ته د قابل قبول وړ نه ده. او که په دغه رقم ته چې دوی په خپل فرمایشاتو باندې دلته موقته اداره کوو، موقته اداره د ما صلاحیت ده، د بل چا نه ده چې دغه جای نه ماته فرمایش راځي، دا د دې افغانستان د ملت صلاحیت ده. چې څه رقم افغان ملت دا غواړي چې نور افغانستان بیرته شل کاله نولس کاله ریوس نه وي. موږ یو اندازه پرمختګ کړی ده، موږ که تعلیمي معیار وښیي، که هر اندازه کې وښیي، هر بخش کې وښیي، موږ یو حده پورې سفر کړی ده. نور موږ ستړي یو، بیرته واپس نه سو تللی، موږ به خپل هدف ته ځان رسوو، او دغه هدف هیچا ته دا صلاحیت موږ نه ورکوو. دا په وضاحت سره زه وایم ټولو کاندیدانو ته، یعنې موږ یو برنامه شروع کړې ده، تاسو به کتلي چې موږ تقریبا نوي وکیلان د پخواني پنځلسمې دورې، شپاړسمې دورې، همدا رقم ته سناتوران، دا ټول سره یو ځای سلو، یو تعهد مو کړی ده، او دا تعهد د سیزن یا د کمپاین لپاره نه ده، دا به انشاءالله تعالی دوامدار دغه رقم ته په آینده نسلونو لپاره پاتې کیږي. همدا رقم ته نن د لویې پکتیا د ټول قومي مشران راغلي، موږ دا تعهد لرو، موږ دا حالات وینو
چې په دغه کمپاینونو کې خدای نه کړدی موږ ملي ګټې له لاسه ورنکړو، انتخابات به ترسره نه شي، افغانستان کوم بحران ته ځي. دې مخنیوي په خاطر باندې موږ سلا مشورې شروع کړې دي په راتلونکي کې، انشاءالله موږ ټولو ولایتونو ته سفرونه کوو، ولس دې ته میسج کوو چې موږ ته له پردوی نه خپلې ګټې مهمې دي. څنګه موږ کولی سو که خدای نه کړده دوی جوړ رانغله، دغه سیاسیون لکه اوس کوم حرکت دوی شروع کړی ده، ملي ګټې د دوی لپاره هېڅ نه دي، شخصي خپل ځان مطرح کولو په خاطر باندې ان یو حکومت له لاسه ورکوي چې موقته اداره تا هیڅ منطق نه مني. دا تاسو سره څوک افغانان نه مني، موږ ډېر په خواریو سره په ډېرو قربانیو سره روزانه په سلهاو شهیدان زخمیان موږ لرو، هغه کونډو یتیمانو ته څوک بیا جوابګو اوسېږي چې څه لپاره دوی دا قربانۍ ورکړي؟ ته بېرته شل کلن دفته ځان رسوي. نو دا صلاحیت به انشاءالله موږ چاته ورنکړو. کوشش مو دا ده چې موږ دغه برنامه ټول ولس سره شریک کړو. احمد صاحب، که راشو یو جنبندي وکړو، څه باید وشي چې هم له وسله والو طالبانو سره سوله وشي او هم ټاکنې ترسره شي؟ د ما په اند خوبه بهتره دی چې اول شکر الحمدلله موږ ټول مسلمانان یو. زه په طالبانو منیم دغه کوم چې ته سوله له خپل ورور سره وکړه. امریکني سره که تا مشکل هغه بهله موضوع ده، جنګ خو دلته قرباني کیږي، خو تا ورونه خویندې قرباني کیږي. راسه د خلکو په زړونو حکومت وکړه. که ته چیرې غواړې د آینده لپاره حکومت یا سیاست وکړي، خپل زړونه د خلکو واخله، راسه ډیموکراسي ده، انتخاباتو کې شمولیت واخله، راسه چې هر څه وشو خدای دې کړي اسا جمهوري درته رسېږي. هر څه کېږي دا په ملت باندې کېږي، په ټوپک نه کېږي. ټوپک موږ تاسو ولیدل څومره جګړې وسولې، څوک دي ته څوک وژنې، بېرته همدا خپل ورونه او خویندې ورونه یتیمانوي. همدا رقم حکومت ته وایو چې حکومت په ملت باندې کېږي، دا تنها په څو افرادو نه کېږي چې تاسو دې ته خوشحاله یي یوازې فیسبوک ته چې دا بسې ملت ناراضه ده، ملت راضي کوي، ملت سره خپلې ستونزې شریکې کوي، د ملت ستونزې واورئ، تر څو پورې موږ اصلي هدف ته ورسېږو. نو تر څو پورې چې دواړه جانبه هم طالبان په دې باندې اعتراف ونه کړي او دې باندې عقیده من ونه اوسېږي چې دا د ما ورونه دي، دا د ما وطن ده، زه خپل وطن نه خرابومه، تر هغو پورې صلحه نه سي راتللی. او هم حکومت چې په دې باور نه سي چې واقعا د ملت لپاره صلحه وغواړي، نه د ځان لپاره چې د ما د امکاناتو په خاطر یا د نورو ممالکو بادارانو د خوشحالولو په خاطر باندې. بس ته بادارانم ډېر خوشحاله کړه، خو بادار نه موږ کوم پایده ونه لیده. راځئ د خپل غریب ولس باندې رحم وکړئ. همدغه د بادارم ده، دغه د نوکرم ده، دا د خدمتګارم ده، او دا د هر څه دي، دا د عزت ده، او دا د منیم چې همیشه ته راغلی یغ بادار به څه ده، تا ته به امکانات درکړي، خو ده په اوږو باندې راغلی، دا اوږې نورې شلې سوي دي. نور دې په دغه وګو باندې رحم وکړي، په دې ملت رحم وکړي. نو ښه خبره به دا وي چې په افغانستان کې نور صداقت ته ضرورت ده، نه په دروغو باندې دا مسلې هغه کېدلی سي، نه په چالاکۍ باندې کېدلی سي، او نه په خرڅولو باندې. ملت بیخي آګاه سوی، هغه پخوانی ملت نه ده. تاسو وګورئ په اطراف کې چې ورسي یو کلن ماشوم سره کښېنه، ان دومره تحلیل درته کوي له دې وجې نه چې د ډېرو مملکتونو پروفیسران دغه رقم ته تحلیل نه سي کولی، ځکه هغوی پروفیسري په یو بخش کې اخلي. موږ افغانان په هر بخش کې ماشاءالله دې حد ته رسېدلي یو. نو اوس میډیا ستا هغه د رادوګان تلویزیونونه او دغه سوشل میډیا، نو اوس دغه ملت څوک نسی غلطولی. نو یوازې که دوی هدف ته رسېږي په صداقت به رسېږي. ډېره مننه کوم احمد زی صاحب له تاسو. تشکر تاسو نم کور مو ودان. ډېرو قدرمنو لیدونکو له تاسو نه هم مننه کوم. سوله هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مو مننه.